Salam, trunod ostanu, au vazish karanu. Nan stasur yo video shirikoma. Au da video pade bare ki da ch tsanga wakawalai su da khulu azalatu dard au kimi da azalo darduna ch da tamrin ya da ziyat vazish sakh pida kiji da gha pa makhniwi ki au da gha pa darmalana ki der muasir tamamiji. Da gha tar tsanga kama nuskha چې موږ استعمالو دا د زنګنو د درد لپاره د ملا د درد لپاره او کوم درد چې په عضلاتو کې بعد د ورزش څخه پیدا کیږي د هغه دردو لپاره ډېر مفید تمامېږي د هغه دردو لپاره کمولو کې او د عضلاتو او د مفصلاتو په جوړېدو کې خصوصا د زنګنو د درد لپاره. بله خبره دا ده چې دغه نسخه چې زه نن ستاسو مخ ته جوړوم دا ټول د طبیعي موادو څخه جوړیږي او ډیر ارزان هم ده. تاسو کولی شئ چې په ډیره اسانۍ سره یې ترلاسه کړئ او په ډیره اسانه طریقه سره یې جوړ کړئ. لومړی ورزشکارانو او فوټبالرانو د پاور لیفټینګ یا د وزن پورته کولو ورزشکارانو او د باډي بیلډینګ او فټنس د ورزشکارانو لپاره یو مشوره دا ده چې که چیرې د دې نسخې څخه د تمرین په جریان کې استفاده وسی ډیر بشي نو دا غسر بیا تاسو کولای شئ چې نیم لیټر په خوشې دوته ور واچوي او کچیر څوک بغیر د ورزش څخه دا نسخه استعمالی نو بیا شرط داری چې باید شیدې ګرمې وي او ګرمې شیدو سره دا مواد چې زموږ مخ ته پراته دي ورسره ګډ سي او حل سي جوړ سي. راځو د دغه موادو کوو. زما سره دلته زنجبیل یا د ادرکو وچ پودر پراته دي او په څنګ کې ورسره زرچوبه یا کورکومن په انګلیسي کې ورته ټرمریک وایي دا پراته دي او تور مرچ پراته دي او په څنګ کې ورسره شیدې دي. لومړی راځو 15 ګرامه و دغه شیدو ته موږ اول دغه وچ ادرک یا د زنجبیلو پودر وراچوو. د هغه څخه وروسته د دې سره 15 تر 10 ګرامه پورې د کورکومنو چې دا میده کورکومن دي یا پودر سوي دي دا ورسره اچوو او ورسره په څنګ کې لږ څه تور مرچ وراچوو. دوستانو تور مرچ ولې وراچوو؟ تور مرچ د کورکومنو په هضم کې ډېره مرسته کوي. ساینسي تجربو دا ښودلې ده چې که چیرې کورکومن او تور مرچ یو ځای سره وخوړل سي نو د کورکومنو د جذب پروسه چې ده هغه 2000% لوړوي، ځکه کورکومن په یوازې سر سره چې کله په معده کې دوی منحلیږي د دوی هضم ډېر کم وي نو تور مرچ د هغه په هضم کې ډېره مرسته کوي. یو اندازه تور مرچ هم راچوو. بالاخره زموږ هغه تیار دي. که چیرې هغه کسان چې د زنګنو لپاره دا نسخه استعمالوي هغه باید شیدې ګرمې راکړي، اما که چیرې ورزشکاران غواړي د ورزش په جریان کې د دې څخه استفاده وکړي بیا پخې یخې شوي شیدې ډېره ګټه کوي. او بل دا چې ورزشکاران د تمرین په جریان کې خصوصا د باډي بیلډینګ یا د فټنس دوی کولی شي چې د دغه نیم لیټر شیدو سره یوه کاچوغه اصل پروټین هم اضافه کړي او په جریان د تمرین په جریان کې په 15 دقیقې یا 10 دقیقې یو غوړک وکړي تر څو چې دې تمرین خلاصیږي. ګټه یې دا ده چې د تمرین څخه بعد به ستاسو عضلې درد لږ کوي او دا چربي سوز هم دی، یعنی چربي هم سوزي. نو زه خپله دغه نسخه سهار وختي استعمالوم کله چې زه په تش نس ورزش کوم. نو نیم لیټر شیدې، 10 ګرامه کورکومن، 15 ګرامه ادرک او لږ څه تور مرچ او یوه کاچوغه پروټین پودر سره میکسوم د تمرین په جریان کې هم ښه ورزش کولای سم او هم د عضلو دردونه ډېر کم وي او هم د هغه وروسته زما د عضلاتو ریکوري یا د عضلاتو بیرته رشد او جوړېدنه هغه ډېره چټکه وي. او دا پروسه چې ده ډېره اسانه ده، موږ دوی ښه سره منحل کوو. تاسو کولای شئ چې دا په یو شکر کې هم واچوئ، په شکر کې ډېر اسانه میکس کیږي او خپله په ګیلاس کې په کاچوغه سره هم ډېر اسانه میکس کیږي.
زموږ نسخه آماده ده. هغه کسان چې د زنګنو درد لري او د ملا درد لري، هغه دې دا د شپې یو ساعت مخکې د خوب څخه استفاده وکړي. د دوی به خوب هم ورسره سم وي او سهار په راکښېني د دردو په کموالي کې به هم ډېر تغیر راغلی، تر ډېره پیسره پورې د دې څخه دوامداره استفاده تاسو وکړئ. دا ډېر مفیده ده او ګټوره. خو هغه کسان چې هغه یا شکرې مرض لري او یا لوړ فشار لري، که څه هم دا شیان دومره تاوان نه لري، خو بیا هم هغه باید د خپل ډاکټر سره مشوره وکړي مخکې د دې چې دغه نسخه استعمال کړي. او ورزشکاران کولی شي د تمرین په جریان کې او یا د شپې د دې نسخې څخه استفاده وکړي. مننه.